چې په اختر کې ترې بچي له څه غوښتنه وکړي له هغه بېوسه پلار له زړه دې څوک پوښتنه وکړي د جامو او له پیزار په انتظار ودو د اختر سارو زما بچي له بېګا نار ودو د هغو د لاسه وختي پاڅېدم دیاړۍ له لاړم د اختر سارو زه قسم دی مزدورۍ له لاړم مزدوري چرته وي خو چا نه څه بېګار واخلمه ویم چې بچو له پې جامې واخلم پیزار واخلمه زما انتظار کې ودې لارو ته کاته کې ناستو زما بچي زما په تمه دروازه کې ناستو د خلکو منځ کې خو بیا هم تنخواهۍ کې تېرو د اختر ورځ هم مونږ صاحبه مزدورۍ کې تېرو د محنتونو باوجود ناکامه شوی یمه له غربتونو نه تېر شوی یمه د وجود سرمن مو په دې ښار کې په غرمو وخوړه غر غوند ځواني وه هغه ټوله مزدورو وخوړه بس زما په خیال زه به هم داسې تر قیامته یمه د خپل غربت د لاسه هر ځای بې قیمته یمه له درده ډک په وجود ناروغ داسې انځور یمه زه له درده ډک په وجود ناروغ داسې انځور یمه زه او له 55 نه لا تر نن ورځې مزدور یمه زه وچه روټۍ مو وي له اوبو سره اکثر تېرېږي ته څه خبرې په موږ سهال کې اختر تېرېږي نه مو خوشحاله کړه څوک نه مو خپلواکي وکړله بس لنډه دا چې مونږ داسې زندګي وکړله په مودو مو خوله باندې خندا نه راځي اختر ته ووایئ چې مونږ باندې بیا نه راځي ستا عثمان زیا په داسې حال کې زندګي وکړله خو ستا انځور سره یې پوره یاري وکړله